غټې زنانه چې کوم دي د دی بچي نه کیږي. اچھا جی غټوالی په موجوده دور کې د انسان د صحت په حوالې سره د ټولو نه اهمه مسله سنګینه مسله هغه د وجود غټوالی دی. ډیر په ساده او په اسانو الفاظو کې به د خپل غټوالي پیمایش څنګه کوو نو راځئ. که یو نر سړی دی هغه 15 فوټه دی، 15 فوټه د هغه قد دی، نو د ده وزن 50 کیلو پکار دی. ساده الفاظو کې به دا سمجھ کې راولئ. دا نر سړی دی 15 فوټه 5 فیټ د ده غټ قد دی او نو د ده وزن پکار دی 50 کیلو لګبګ. اوس که چیرې د دې 15 فوټو د پاسه د 1 انچ سیوه کیږي، 1 انچ 5.1 5.1 شو د ده قد، نو د دې 1 انچ سره د ده وزن 2.5 کیلو سیوا پکار دی. اوس د هر انچ سره 2.5 کیلو وزن ځان سره اچوه، نو د ده وزن پکار دی 52.5. 1 انچ دا بیا سیوا دی 5.2 فیټ هایټ دی، نو د ده وزن مونږ ته پکار دی څومره 55. دغسې په مغزه که چیرې دا 5.4 فیټ وي نو د ده وزن پکار دی 60 کیجي. هر انچ په سر باندې د 1 انچ په سر باندې 2.5 کیلو وزن پکار دی د نر سړي دپاره. دا سمپل فرموله ده. ښځې دپاره به صحیح حساب وي. که چیرې ښځه وي 15 فوټه 5 فیټ د دې قد دی، نو د دې وزن 45 کیلو پکار دی. او دغه زنانه که چیرې د دې 5 فیټ باندې 1 انچ سیوه کیږي، یعنې 5.1 فیټ هایټ دی د دې، نو دې سره د دې وزن پکار دی د هر انچ سره 2.2 یا 2.2 تقریبا لګبګ 2 کیلو وزن پکار دی زنانه ته. نو دا به څومره شي 47.2 کیجي. دغسې 1 انچ په سر باندې دې ته لګبګ 2.2 کیجي وزن پکار دی. دا ډیره سمپل فرموله ده. که ته وایې چې یاره دا خو بدله فرموله ده یا دا مونږ نه ده اورېدلي، نو بیا تاسو یو بله فرموله اورېدلې ده چې هغې ته BMI ویلی شي، بودي ماس انډیکس. خو دلته به یو ډیره اهم خبره وګوره. پهله دا وپېژنئ چې BMI څه شی دی. بودي ماس انډیکس کې دا سمپل دی، دا انتروپومیټرک میئرمنٹ یا انتروپومیټرک سکرینینګ دی ته ویلی شي. انتروپومیټرک څه مطلب دی؟ یعنې تا قد څومره دی او د قد دپاره څومره کیلو وزن پکار دی، دې ته انتروپومیټرک سکرینینګ ویلی شي. BMI به تا ته د بیمارۍ خبره نه کوي. BMI به تا ته په هر ځای کې کریکټ نه راځي، یعنې هر ځای کې به د BMI خبر رښتیا نه وي. لکه باډي بلډرز به مونږ ووایو چې کوم جیم کې خلک وزنونه اوچتوي، باډۍ جوړې کړي دي، د هغوی BMI به ډېره راځي. ولې به ډېره راځي؟ ځکه چې پروټینز پکې سیوا دي. اوس چې دغه BMI ډېره راځي، نو آیا دا په غټوالي کې راځي؟ نه، دا په اوبیسیټي کې نه راځي. BMI څه شی دی؟ د BMI دپاره سمپل په دې سر مه خوږوئ. سمپل ګوګل کې ورکئ چې بهی ګوګل ماما زما هایټ چې کم دی دا 5.5 دی او زما وزن چې کم دی دا 70 دی. بس ته ماته BMI راوباسه. ای به تا سمپل BMI راوباسي. اوس د BMI خپل رینجز دي، خپل ویلیوز دي. نورمل BMI یعنی نورمل وزن څومره پکار دی د BMI مطابق؟ چې کله ستا BMI د 18.5 نه والا 24.9 پورې راشي، نو دا څه شی دی؟ دا نورمل دی. یعنی دا سړی په نورمل قد کې، په نورمل وزن کې دی. که چیرې BMI راځي انډر ویټ دی، یعنی انسان ډیر وچ دی، دته وزن پکار دی، نو د هغه BMI که چیرې راله د 18.5 نه کم 18.5 نه کمه BMI راځي، نو بیا دې سړي ته وزن پکار دی. او که چیرې BMI راله 25 نه والا 29.9 پورې، نو مطلب دا دی چې دا سړی څه شی دی؟ دا اوور ویټ دی، په ده باندې وزن ښتی دی. او که چیرې BMI راله 30 یا د 30 نه سیوا، نو مطلب دا دی چې دا سړی څه شی دی؟ موټاپا کې مبتلا دی، اوبیسیټي، موټاپا. او که چیرې BMI راله د 30 نه والا 34.9 پورې، نو مطلب دا دی چې دې ته ویلی شي کلاس 1 اوبیسیټي. او که دغه BMI راله د 34.9 نه والا تر 39.9 پورې، نو دې ته ویلی شي کلاس
ټو اوبیسټي او که چیرې بی ام آی د یو سړي راځي 40 یا د 40 نه زیاته 40 یا د 40 نه زیاته نو دغې ته ویلی شي کرونیک اوبیسټي یعنی سیویر اوبیسټي چې هغې ته کلاس 3 اوبیسټي ویلی شي. دا د بی ام آی رینجز دي. تاسو خپل بی ام آی په ګوګل کې راوباسئ. الریډي په دې باندې مونږه لیکچر اخیستی هم د شاته یې وګورئ. خو تاسو ته ما ووایي چې بی ام آی به تاسو ته هر ځای کې کریکټ خبر نه درکوي. ځکه به نه درکوي چې بی ام آی تا ته دا نه وایي چې تا کې فیټس څومره دي یا تا کې مسلز څومره دي، څومره وزن دی د مسلز، څومره وزن دی د فیټس، څومره وزن دی د بونز. یعنی بیل بیل درته نه وایي، سمپل درته وایي چې بس ستا دومره هایټ دی او دومره دی وزن دی او دا ستا ویلیو شوله، ته غټې یا ته کمزوری یا ته ډېر غټې. خو دا به درته نه وایي. جبکې مونږ ته مین مسله راځي د فیټس نه. که یو انسان کې فیټس ډېر سیوا دي نو که چیرې د بی ام آی کمه هم وي بیا هم دا خطرو ته مخامخ دی. او که د انسان فیټس کم دي مسلز یې سیوا شوي لکه څنګه چې تاسو ته ما د باډي بلډرز اگزامپل درکو چې د هغوی بی ام آی ډېره راځي خو هغوی په هیلتي هغه کې دي سچویشن کې دي. بی ام آی ورته وایي چې ستا رینج سیوا دی، ته اوور ویټ یې یا ته اوبیسټي کې یې، خو نه هغه هیلتي وي، میډیکلي هغه هیلتي وي. نو هغې د وجې بی ام آی ته اگزیکټ دا خبرونه نه درکوي. په فیټس کې دننه مونږ سره تاسو چې کوم دا تصویر وینئ دا په خېټه کې دننه په دې ابډومین کیویټي کې چې دننه کومه وازده پرته ده دوی ته ویلی شي ویسرل فیټ. ویسرل فیټ ټولو نه خطرناکه وازده دا یوه ده چې کومه په خېټه کې دننه پرته ده یا د کولمو نه تاوه شوي راتاوه شوي ده، دا ډینجرس وازده ده، خطرناکه وازده ده. ویسرل فیټس ورته ویلی شي. فیټس 2-3 قسم ته دي. په بی ام آی تا ته دام نه وایي چې تا کې کم فیټس ډېر سیوا دي، دا هم یوه لکه ښه خبره نه ده پکاره چې مونږ ته د دغې پته هم لګېدلي وه خو بی ام آی د دغې پته تا ته نه لګوي. ګوره ویسرل فیټ چې کوم تاسو ته ما اگزامپل درکو په خېټه کې دننه چې کومه وازده پرته ده، یو دا سبکیوټینیس فیټ، دا اوس ډېره میټابولیکلي اکټیو وازده نه ده، هغه وازده چې کوم ستا د سرمنې لاندې پرته ده هغې ته سبکیوټینیس فیټس ویلی شي چې دا انسولیشن کار کوي، لکه تا ګرمایش او یخوالی یا ګرموالی دغې دپاره ریسپانسبل ده. په میټابولیزم کې ډېر کار نه لري، په نظام انهضام کې دا وازده ډېر کار نه لري. نو هغې د وجې دا وازده ډېره خطرناکه نه ده. ټول نه خطرناکه وازده دا ده ویسرل فیټس چې کوم دي. د ویسرل فیټس سره یو بل ټکی هم یاد لرئ چې هغې ته اکټوپک فیټ ویلی شي. اکټوپک فیټس دا کومه وازده ده په مونږ تاسو به اورېدلي وي چې په لیور باندې چربي خطي ده په جګر کې یا په زړه کې دننه دغلته کې چېرته کې ایډیپوسایټس ټیشوز راغلي دي سیوه شوي دي هغې ته اکټوپک فیټس ویلی شي. او ویسرل فیټس په خېټه کې دننه د کولمو نه آس پاس یا په دې غار کې دننه فیټس راجمع شوي دي هغې ته ویسرل فیټس وایي. او یو ته سبکیوټینیس فیټس وایي چې د سرمنې د لاندې کومه وازده پرته ده. نو دا 2 قسم ته وازدې خطرناکې دي. انسان په وجود کې د دې وازدې یو پراپر مقدار پکار دی، سیوا کېدلې نه دي پکار. او دا وازده که لږه غوندې سیوا هم وي په انسان کې خو دا میټابولیکلي اکټیو فیټ نه دی نو دا دومره ډینجرس نه دی ایز کمپیر ټو دوز. خو بی ام آی مونږ ته د دې څیزه خبر نه راکوي. انشاءالله راځو به سبا چې به د غټوالي د یو څو څیزونو سره ډېر ګهره تعلق دی. هغې کې د زنانو دپاره د فرټیلیټي تعلق دی، یعنی د غټې زنانه چې کوم دي د دوی بچي نه کېږي، د ډېرو زنانو پکې د بچیو مسله راځي. نو د غټوالي د بانجپن سره څه تعلق دی راځو به نیکسټ ټاپک د دې سره. تھینک یو.